لوی الله تعالی په نامه السلام علیکم زده کوونکو الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسئ او تیر شوي لوستونه مو په ښه توګه لوستې وي او زده کړې مو او د ارزونې پوښتنو ته مو هم په سمه توګه ځوابونه ورکړي نو په همدې توګه زده کوونکو راځو خپل د نن ورځې لوست به پیل کړو چې زموږ د نن ورځې لوست د څه په اړه دی هو زموږ د نن ورځې لوست د بیا هم د قریشو د دسیسې په اړه دی چې دغه دسیسه چې تل د چا په مخالفت سرته رسوي بیا هم د مسلمانانو د هغوی د دین پر وړاندې د ولاړې لپاره څه کوي دغه دسیسې جوړوي او دغه پلی کوي نو په تېر شوي لوستونو کې د په څه اړه پوه شولو په دې پوه شو چې مسلمانان د دې لپاره چې د ظلم او تیری نه څه شي خلاص شي او په یو آرام ټاټوبې کې ژوند وکړي نو د دې خاطر یې څه وکړله هجرت یې وکړه چې لومړنی هجرت یې د عثمان بن عفان په مشرۍ وکړه او دویم هجرت هم بیا وروسته له هغې څخه څه وشولو د محمد صلی الله علیه وسلم د هغه د اجازې څخه وروسته بیا هم د جعفر بن ابي طالب په مشرۍ سره دغه کاروان یا دغه مهاجرین د حبشې په لور څه وکړه هجرت وکړلو نو په دې کې درې اتیا ښځې نارینه والا او نولس تنه ښځینه وې چې څوک بیبي فاطمه چې د زموږ د رسول الله په بیبي لور وه نو هغه هم پکې شامله نو وروسته له هغې څخه چې کومې خبرې یا کومې کړنې دغلته سرته ورسېدلې او دغه هجرت نه وروسته قریشو څه نورې دسیسې جوړې کړې او څه مخالفتونه یې ښکاره کړله نو په دې لوست کې به په دې اړه باندې په پوره توګه معلومات لاسته راوړو لومړی به په دې پوه شو چې زموږ عنوان د څه په اړه دی د حبشې د مهاجرینو پر خلاف د قریشو څه دسیسه څه دسیسې جوړې کړلې او دغه دسیسې یوه دسیسه یې څه وه او پکې څه وکړل لومړنی دسیسه چې وه هغه د حبشې ته یې څه ول استازو لیږل وه چې خپل استازې ولیږي او د هغوی د دغه مهاجرینو په اړه یې څه څرګندونې ښکاره کړې نو په دې ځای کې وه چې قریشو د دغه آرامه او سوکاله ژوند د په ښه ځای یا ښه ټاټوبې کې د مهاجرینو لپاره د دوی ډېر دردول او دوی دغه حالت نه غوښتلو نو د همدې لپاره دوی بیا هم دا پلان ونیولو چې دوی به څه وکړي دوی به یو پلاوی ولیږي حبشې ته تر څو چې د هغوی د مهاجرینو په اړه دروغ هغوی ته ووایي او هغوی بېرته له ځان سره راولي نو وروسته له هغې څخه دوی خپل هغه هوښیار او ځیرک کسان چې هغه عمرو بن العاص و او عبدالله بن ربیعه و نو دغه دوه کسان چې ډېر هوښیار نورو پلاوي سره یې څه کړل یو ځای د حبشې په لور واستوه نو کله چې دوی د حبشې په لور ولاړل نو هغلته یې څه وکړله نو هغلته ولاړله د هغه حبشې ته چې کله ورسېدل نو د پادشاه ته د ورتګ نه مخکې د هغه درباریانو استازي چې والا هغوی سره خبرې وکړلې نو دوی څه وکړل مخکې له دې چې راشي نو دوی څه وکړل ډېرې قیمتي ډالۍ تیارې کړلې تر څو چې دغه درباریانو هغه خلکو ته یې هم ورکړي او پادشاه ته یې هم ورکړي نو تر څو چې دوی د دوی خبر ومني نو دوی چې کله حبشې ته ورسېد هغلته هغه ډالۍ هغه استازو ته ورکړلې او دغه استازو څه وکړل د استاز ته دروغ وویل او استاز ته وویل چې دوی څه شوي دلته راغلي او پټ شوي دي نو دوی د دغه قریشو پلاو سره هم نظره شول نو دوی استازي څه وکړله مخکې ولاړله او چا ته ورغله پادشاه ته ورغله نو کله چې دغلته پادشاه ته ورغله او دته څه وویله هغه ته یې د څه په اړه وویله نو وروسته له دې چې دغه استازو دوی بوتلله پادشاه ته او پادشاه ته یې وویله چې استازو یې چې پادشاه دې سلامت وي او پادشاه ته د څه په اړه وویل پادشاه ته یې وویله چې زموږ څو تنه مهاجرین یا فراري مهاجرین دي چې هغه دلته راغلي دي نو هغوی داسې دین قبول کړی چې هغه نه د پلارونو دین دی او نه ستاسې دین دی هغوی بل دین قبول کړی دی او راغلي دلته پټ شوي دي نو موږ راغلو چې هغه موږ ته بېرته څه کوي وسپ نو تر څو چې دغه کسان یا دغه فراریان بېرته موږ ته وسپاري نو وروسته له دې کومې خبرې چې وشولې کومې سپارښتنې د استازو له لورې د نجاشي ته وشولې هغه د څه په اړه وي نو د درباریانو سپارښتنه
چې کومې سپارښتنه وکړه نو دغه درباریان لاړله یعنی دغه استازی چې د نجاشي ولا نو هغه ته ولاړله او وی ویل چې د پچا سر دې سلامت وی چې دغه کسان چې د قریش د قبیلې پلاوی دي دلته راغلي دي نو تر څو چې خپل هغه مهاجرین ورته بیرته وسپارو چې هغوی فراری شوي دي او دلته راغلي دي نو وروسته له هغې د نجاشي وویل چې دغه موضوع باید وڅېړل شي چې باید د دواړو اړخونو څخه دلایل واورېدل شي او وروسته له هغې څخه څه شي د هغه لازم کار سرته ورسېږي نو کله چې دغه خبرې واورېدې وروسته له هغې څخه یې څه وکړله د مسلمانانو د هغه مهاجرین چې هجرت یې کړی د هغوی هغه مشري چې پر غاړه اخیسته جعفر بن ابي طالب یې څه کړلو هغوی راوغوښتلو او د هغه څخه یې څه وپوښتله نو وروسته له هغې څخه د مسلمانانو ویان دی چې جعفر بن ابي طالب چې راوی غوښته تر څو چې دوی ته د څه په اړه ووایي د دغه دین نوی دین په اړه ووایي او د دوی د هجرت په اړه ورته ووایي نو په دې ځای کې جعفر بن ابي طالب پادشاه ته وویل چې قدرمنه پادشاه موږ ناپوه وو موږ څه کول د بوتانو په موږ بوتانو ته عبادت کوو د هغه پرستاري به هم کوله مرداري به هم خوړله زنا به هم کوله په پاکو مېرمنو سره مو څه کوله زنا کوله نو هغه کسان چې کمزوري ول د په هغوی به مو څه کولو تیری کولو او د همسایګانو څه به م ربړې کولې د هغوی حق چې و هغه به م نه ورکولو او څه به مو کوله تل به م د هغوی سره جګړې کول نو په همدې توګه مونږه څه وکړله نو د دغه خلکو سره څه ونه کړله نو دغه ځای کې چې و مونږه ډیر خرابو کارونو سره څه و مخ و او مونږ د دغو کړنو څخه ډیر پښیمانه وو چې دغه مونږ ته ډیر ضرورونه ورسوله او آن تر دې چې مونږه به څه کوله وینه څښله یا به مو یعنی وینه کې به م لاس ککړ وو یا به م د خلاف کارونه کوله نو وروسته له هغې څخه زمونږ څخه یو تن چې الله تعالی هغه مونږ ته څه کړه زمونږ ته استازی انتخاب کړی وی ټاکه او وروسته له هغې څخه هغه داسې دین موږ ته راښکاره کړو یا موږ ته تشریح کړلو چې هغه د الله پاک الله د یو الله دین دی چې په دغه دین کې موږ ته یې رښتینولي ورورګلوي د همسایانو حقوق ورکول په کمزورو باندې د تیری نه کولو لپاره موږ ته یې وهڅولو او په پاکو مېرمنو باندې د هغوی په لمنو باندې د زنا یا د بد عمل تور لګولو نه یې څه کړو وژغورلو او دغه بوتانو چې موږ هغه عبادت کوو چې زموږ د پلارنۍ او د موږ د نیکونو دینو د هغه څخه یې لرې کړلو او موږ ته یې پاکه او صحیح لاره راښکاره کړله نو مونږ په دې ځای کې وو چې د الله په رسول باندې چې هغه زموږ مشري پر غاړه یا محمد صلی الله علیه وسلم مونږ د هغه دین ومنلو او له دغه ټولو بدو اعمالو او ناروا کارونو څخه مونږ ځانونه لرې کړل نو چې مونږ کله دغه کار وکړو زمونږ دغه قوم چې قریش دی دوی څه وکړل مونږ سره مخالفت ښکاره کړو کله چې دوی مخالفت ښکاره کړلو نو مونږ چه ورته وکړله نو مونږ باندې ډېر ظلم او تیری وکړله په همدې توګه زموږ ته ستاسې دغه ټاټوبه یا دغه ستاسو ښار موږ ته ښه ښکاره شولو تر څو چې موږ دلته راشو او ژوند وکړو او ستاسې له لورې موږ ته کوم ضرر ونه پېښ نه شي نو په همدې توګه و چې په دې ځای کې د نجاشي غبرګون په کومه توګه و یا په دې کې څه نجاشي وویله چې دغه خبرې ومنله او که ونه منله په دې ځای کې به پوه شو پرې نو وروسته له هغې څخه نجاشي له دغې خبرو څخه وروسته یې وویله چې هغه دین چې ستاسو پیغمبر راوړی دی نو هغه د هغه یا هغه قرآن شریف چې تاسې یادوئ د هغه یعنی هغه مو ځان سره راوړی دی نو دغه جعفر بن ابي طالب ورته وویل چې هو مونږ هغه له ځان سره راوړی دی نو وروسته له هغې څخه یې څه وکړله د مریم څو سورت څو آیتونه یې تلاوت کړل او وروسته له هغې څخه څه وشول نجاشي پادشاه غبرګون څه و ډېرې سخت یې وژړل ها ان تر دې چې هغه کتاب یا کتابونه چې د هغه په غېږ کې ول یا لاس کې ول هغه لامده شوله او د هغه درباریان یا هغه استازی چې د هغه په دربار کې ول هغوی هم ډېر وژړله او وروسته له هغې څخه
نجاشی څه وویل؟ هغه وویل چې دغه دین او د عیسی علیه السلام دین څه دی؟ د یو څراغ رڼا ده. نو وروسته له هغې څخه و چې د ده وویل چې تاسو دلته کولی شئ په پوره توګه ژوند وکړئ په هر ځای کې چې کولی شئ، او زموږ لورې به هیڅ ډول تاسو ته کوم ضرر پیښ نه شي. او وروسته له دې څخه چې دغه پلاوی چې هغلته ورغلي ول، هغوی کومه بیا کوم فکر وکړل او بیا کومه دسیسه جوړه کړله، او دلته یې وغوښتل چې د نجاشي څه وکړي، فکر ورته تغییر کړي، د هغه په فکر باندې کار وکړي او هغه ورته خراب کړي. نو په هغه په اړه یې څه ووایي، هغه څه وکړله؟ نو کوښښ یې دا و چې هغوی وویل چې دغه کسان چې دلته دي، هغوی څه کوي؟ د عیسی علیه السلام په اړه باندې څه کوي؟ بې ځایه خبرې کوي. نو وروسته له هغې څخه دوی دغه نجاشي پادشاه د دوی څخه پوښتنه وکړله چې ته دغه خبرې رښتیا دي؟ آیا تاسې هم همدغسې کومې خبرې کړې دي د عیسی علیه السلام په اړه باندې؟ په دې ځای کې چې څه وکړل، نو د جعفر بن ابي طالب څه ورته وویل؟ ده ورته وویل چې د الله جل جلاله پر مې قسم وي چې عیسی علیه السلام د الله جل جلاله بنده، د هغه پیغمبر دی، په همدې توګه د هغه روح او کلمه ده. نو دغه عیسی علیه السلام یې پاکې پیغلې ته چې هغه بی بی مریم علیه السلام وه، هغه ته یې څه کړه؟ القا کړله. نو هغه ته القا کړله او دی دواړه څه ول؟ د الله جل جلاله بندگان او پیغمبران. نو په همدې توګه و چې په دې ځای کې نجاشي یو ډکی له ځمکې څخه راپورته کړل او ویل چې په الله جل جلاله مې دې قسم وي چې دغه خبرې یا دغه څرګندونې چې تا د عیسی علیه السلام په اړه وکړلې، دا هیڅ د هغه په اړه باندې چې موږ پوهیږو هغې څخه څه نه دي، ډېرې نه دي او همومره دي. نو وروسته له هغې څخه یې څه وویل چې ورشئ تاسې په هر ځای کې زموږ په ځمکه باندې چې ژوند کوئ، زموږ له لورې به په تاسو باندې هیڅ ډول فشار او ظلم زیاتی نه وي، او تاسې کولی چې هر چېرته څه وکړئ، ژوند وکړئ. نو د هغه کسانې چې قریش رالیږلي وو، هغوی ته یې وویل چې ځئ ولاړ شئ، تاسې نشئ، موږ دغه کسان یا دغه مهاجرین څه نه کوو، تاسې ته نه سپارو او بیرته ولاړ شئ. او په دې ځای کې وویل چې که چیرې زموږ په ځمکه کې تاسو مسلمانانو ته یا تاسو ته کوم چا ضرر پېښ کړلو، نو زه به هرومرو هغوی ته سزا ورکوم. نو زده کوونکو په دې اړه باندې چې وروسته له دې کوم حالتونه مخکې راځي، په دې راتلونکي لوست کې په دې اړه باندې په پوره توګه پوه شو. راځو په دې ځای کې د لوست ګټې به درته تشریح کړو یا پوه شو په چې پکې څه راځي. لومړنی، څوک چې د چا نمایندګي کوي، لازمه ده چې هغه پوه، ځیرکه، بخبره او د منطق خاوند وي. لکه څنګه چې په دې ځای کې د مسلمانانو نماینده جعفر بن ابي طالب یو ځیرک او هوښیار او د منطق خاوند کس و چې ویې شو کړله د نجاشي ذهن باندې څه وکړي، یعنی د هغه ذهن ورته تغییر کړي او د هغه باندې وشي کړه چې هغه کومې رښتینې خبرې چې هغه پرې ومني. نو وروسته له هغې څخه څه وشوله؟ نجاشي د دوی سره دوی ملاتړ اعلان کړ. دوهم، د حضرت عیسی علیه السلام په حکل د واقعي مسیحیت او اسلام ترمنځ کوم توپیر نه لیدل کیږي. او دریم، پر قاضیانو او حاکمانو لازمه ده مخکې له دې چې نهایي فیصله صادره کړي، د دعوې د جانبانو دلایل او نظریات وړاندې کړي. لکه څنګه چې دغه یو زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تل هم همداسې څرګندونې کولې چې کله کومه پیښه به کېدله، یا جانبین په مقابل کې به یې څه کوله، هغه دواړه طرفونه به یې راغوښتله او د هغوی دلایل به اورېدل. وروسته له هغې څخه به یې څه کول؟ امر به یې کول. نو دا ټولو ته لازمه تر څو چې په خپلو ورځني ژوندونو کې هم مخکې له دې چې تنها د یو طرف خبرې واوري او عمل وکړي، دواړه طرفونو خبرې واوري او پرې عمل وکړي. نو وروسته له هغې څخه په څلورمه شمېره کې که د اسلام دښمنان ډېر زیات چالاک او ځیرک هم وي، بیا هم د پوه او هوښیار مسلمان د منطق او استدلال په وړاندې بیا هم ماته خوري. په دې ځای کې دغه دوه کسان چې د قریشو پلاوي ول، هغه لیږل شوي ول، هغوی چې هر ډول کړنې وکړې، یعنې هغوی ته هر ډول خپل ځیرکي هوښیارتیا ښکاره کړله، خو بیا یې هم ونشوه کړله چې د دغو مسلمانانو یا دغو رښتینو اسلام پالو مخه ونیسي او د دوی څه کړي، د دې ځای څخه یوسي.
بیا هم دلته څه شو اسلام کامیاب شو په دې توګه زده کوونکو درس محمدونو راځو خپل نه راځي لوست هغه ځایونه به ولولو چې مهم و لومړی وویل چې حبشي ته د استازو لیږل و چې خپل استازي ولیکل په دې توګه د درباریانو سپارښتنه وه چې درباریانو کومې سپارښتنې درلودلې د مسلمانانو ویاند و جعفر بن ابطلب چې کومې خبرې وکړې په همدې توګه د نجاشي غبرګون و چې دوی ته یې څه ورکړه پناه ورکړه دوی ملاتړ اعلان کړ او د نجاشي د ذهنیت خرابولو لپاره بیا هم دوی کوښښ وکړلو تر څو چې د ذهن خرابوالي لپاره څه وکړي دوی موافق شول خو بیا هم دوی موافق نه شول او د لوست ګټې چې لوست ګټ بیا هم د همدغه لوست په اړه باندې اضافي معلومات و چې هغه مو ولوستل او تشریح مو کړ نو د کورنۍ دندې په توګه به تاسو درځونه پوښتنې ته په پوره توګه کتل په څیر ځوابونه وایې او هغه به موږ ته په کمنټونو کې راوستوئ چې چیرې بیا هم تاسو په کوم لوست کې یا په کوم ځای د کیسې نه یې پوه شوئ کولی شئ موږ سره یې په کمنټونو کې پوښتنه وکړئ او ځوابونه یې لاسته راوړئ نو د قریشو د دسیسو په اړه په راتلونکي لوست کې بیا هم لولو تاسو په پاک لاس سپارم تاسو ښه وخت او ښې چارې